السلام علیکم ورحمت الله. له کلونو راهیسې زه په یوه داسې طریقه باندې خپلې ستونزې، مشکلات، تکلیفونه، تشویشونه او جنجالونه حل کومه چې الحمدلله الله پاک په دې طریقه باندې د انسان ټول مشکلات حل کوي. دا عملي تجربه ده. ما هم تجربه کړې او ګڼو کسانو دغه تجربې کړي دي. ما د زرګونه خلکو په اړه ویډیوګانو کې او نورو دینی بیانونو کې اورېدلي دي چې دغه تجربې عملي کړې ده، د دوی مشکلات ورسره حل شوي دي. ته هم همدا نن شپه دا طریقه عملي کړه. نږدې وخت کې به دې هر مشکل چې لرې، هر تشویش چې لرې، الله پاک به یې درته رفع کړي. آیا له اوږدې مودې راهیسې دعاګانې کوې خو نه قبلېږي؟ ناامیده شوی، مشکلاتو، تکلیفونو او جنجالونو راچاپېر کړی، دروازې دې پر مخ تړل شوي چې هره دروازه ټکوي، ناامیده راستنېږي. ارمانونه دې نیمګړي پاتې دي او پوره شوي نه دي. تشویشونه لرې او له اوږدې مودې راهیسې ورسره په کړاو اخته یې خو نه دي حل شوي. د اولاد د بېلارې کېدو په اړه په تشویش یې، مالي ستونزې لرې، اقتصادي مشکلات لرې، بېوزله یې او اقتصادي ستونزې نه دي حل شوي. آیا د میړه له چلنده او د میړه له اړیکې ګیلمنه یې؟ آیا ورور یې او له خپلې ښځې یا د خپلو اولادونو سره د اړیکې نه په تکلیف یې؟ ژوند دې تریخ شوی دی او یا ګڼ داسې مشکلات لري چې غواړي زر تر زره حل شي، ژوند یې درته دوزخي کړی خو نه حل کېږي. که داسې وي راځه دا ویډیو ستا لپاره ده. دا طریقه درته ښایم، دا عملي کړه. ډېره اسانه طریقه ده. انشاءالله ټول مشکلات به دې ورسره حل شي. یو قلم او یو کتابچه راواخله او دا طریقه چې زه یې درته لیکم یا یې درته وایم دا ځان سره ولیکه او نن شپه یې عملي کړه. کوای شي د موبایل له صفحې سکرین شاټ هم واخلي او هلته کله چې د عمل دا طریقه ترسره کوې هغې ته وګورې، د هماغې له مخې دا عمل وکړي. نن شپه د شپې په درېیمه برخه کې شپه په 3 حصو تقسیم کا. د ماښام له اذان نه د سهار تر لمانځه پورې د په 3 حصو تقسیم کا. د شپې 3مه برخه کې راپورته شه. یا که په ساده الفاظو درته ووایم د شپې له 1 بجې نه وروسته د سهار تر لمانځه مخکې چې د لمانځه وخت داخلېږي، دغه وخت کې چې هر وخت ته مناسب وي چې ټول خلک ویده وي، راپورته شه. لاړ شه، په دقت سره په ښه شکل باندې اودس وکړه. کله چې دې اودس وکړ راشه او جاینماز باندې ودرېږه. لمونځ پیل کړه. 2 رکعاته یا که تر دې ډېر کوای شي نفل وکړه. د دغه 2 رکعاتو یا که ډېر کوای شي خو شرط دا دی چې په ښه دقت به یې کوي. ټول فکر، هوش او ټول چرت د دنیا باید لرې کړي او راشي په دغه لمونځ باندې پام وکړي او دقت وکړي. دغه لمونځ ته ښه دقت کوه، په عاجزۍ، په خشوع، په خضوع باندې مونځ کوه. 2 رکعته لمونځ کې د هر رکعت په هره سجده کې تر ټولو لومړی د الله پاک حمد او ثنا بیان کړه. یعنی الحمدلله وایا، اسماء الحسنا یعنی یا حی یا قیوم یا جبار یا ذو الجلال والاکرام یا الله یا رحمان یا رحیم، چې هر یو تن دې زده یي دا همداسې تکرار وایه. څو وارې یې وایه. یا الحمدلله یا سبحان ربی الاعلی، هغه خو به وایې سجده کې. تر هغې وروسته د الله پاک تسبیحات، ثنا او صفات یا اسماء الحسنا هر یو چې دې زده یي دا وایه. تر دې وروسته پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایه. چې درود دې کله ووایه، درود خو پوهېږي چې اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. دا چې دې کله ووایه ورپسې راشه او له خپلو ګناهونو الله پاک نه بخښنه وغواړه، توبه وباسه، استغفار ووایه. استغفار اسانه دی. استغفر الله العظیم واتوب الیه، استغفر الله واتوب الیه. خلاص لنډ. له خپلو ګناهونو توبه وباسه. تر دې وروسته هر ګیله چې لري، هر مشکل چې لري، هر درد، تکلیف یا ارمان چې لري، پاړه یې الله پاک ته ګیله وکړه.
زړه ورته را خلاص کړه، په عاجزۍ، په خشوع او په ډیر فکر او تدبر باندې الله پاک ته ګیله وکړه، زړه ورته تش کړه. په دې زړه کې چې د هر درد دی، هر تکلیف دی، له هر چا چې په عذاب وي، له هره ستونزه یا مشکل چې د کړی او په جنجال یې ورسره او نه حل کېږي، په فکر باندې داسې احساس وکړه چې الله پاک ته مخامخ ناست دی او ګیله ورته کوې. داسې ګمان وکړه که تا الله پاک نه ویني، الله پاک ته ویني او ستا اوازه اوري او تا ته ډېر نږدې دی. داسې احساس وکړه چې تا الله پاک سره ملاقات کې خبرې کوې، زړه ورته تش کړه، ګیله ورته وکړه، دا څه چې دې په زړه کې دي دا ورته راوسپړه، دا زړه ورته راوسپړه او ټول مشکلات دې ورته په خپله ژبه باندې بیان کړه. ته خپله پوهېږې چې هر مشکل دی هغه ورته بیان کړه. مثلا که زه اقتصادي مشکل لرم، الله پاک ته وایم چې یا الله مالی ستونزې لرم، مشکلاتو راګیر کړی یم، هر طرف ته چې لاس اچوم دروازې مې پر مخ تړل شوي دي او همداسې دوام ورکوم ورته چې یا الله ته خو زما په حالت پوهېږې، دغه زما مشکل راته حل کړه. دا مشکلات چې د کله ټول الله پاک ته بیان کړل، بیا تر هغې وروسته درود شریف ووایه. بیا اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. درود چې دی ووایه، بیا د الله پاک حمد و ثنا ادا کړه. الحمدلله رب العالمین په خپله ژبه باندې ویلی شي یا الله ته زما ربې، ستا نه غیر زه بل څوک د کومک لپاره نه لرم، انسانان ما څه کومک نشي کولی، ته ما څه کومک وکړه. په خپله ژبه باندې د الله پاک لویي صفات بیان کړه. چې کله دې دا وکړه له سجدې راپورته شه، دویم رکعت وکړه، الحمدلله یو سورت ووایه، بیا سجدې ته چې کله لاړې رکوع نه بعد بیا هم دا تکرار کړه او دا زړه دې الله پاک ته تش کړه. د هغې نه وروسته چې راپورته شوې، تر ټولو مهم شی دا دی چې ډاډه اوسه، ښه ګمان کوه، الله پاک باندې ښه ګمان کوه، یعنې په دې باندې مطمئن واوسه چې دغه مشکلات د الله پاک واورېدل او حتما یې درته پوره کوي، دا ستونزې، دا مشکلات یا د ارمانونه چې ته لرې حل کوي درته. ځکه کله چې ته په الله پاک باندې نیک ګمان وکړې، الله پاک ستا په ګمان باندې تا سره مخکې ځي. ته چې بدګمانه واوسې خو ستا مشکل نه حل کېږي. نو ګمان دې نیک کړه، په دې ډاډه اوسه، میلیونونه وارې په دې ډاډه اوسه چې دا مشکل دې حل کېږي که ستا پکې خیر وي. زر یا لږ وخت غواړي. که چېرته دغه مشکل حل کېده یا دغه ارمان چې ته لرې یا دغه تکلیف چې ته الله پاک ته ګیله وکړه، اسباب غواړي چې تم باید پکې عمل وکړې، اسباب شروع کړه، عمل شروع کړه، اسباب ورته آماده کړه، په الله پاک باندې توکل وکړه، په داسې شکل باندې لکه دا اسباب چې هر څه یي، بیرته په الله پاک باندې توکل وکړه، داسې چې لکه دا اسباب چې هیڅ نه یو، هر څه د الله پاک توکل وي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته ویلو چې اعقلها وتوکل. لومړی دی صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څنګ ته ویل چې کوم څاروی باندې چې راغلی و یا اوښ یا هر څه چې و یا اسب و، هغې باندې چې راغلی و، ورته ویل چې هغه دې څه کړو؟ ویل چې هغه مې همداسې میدان کې خوشې پرېښود او ویل چې ولې دې ونه تړه؟ ویل چې په الله مې توکل وکړ. ویل چې اول یې وتړه بیا په الله پاک باندې توکل وکړه. یعنې اولي توکل خو مه کوه، توکل دپاره اسباب برابر کړه، بیا په الله پاک توکل وکړه. نو ته هم دغه مشکلاتو دپاره دي اسباب که لري، کار غواړي، منډه غواړي، تجارت دی غواړي، سرمایه ګزاري وکړي، دا هر څه دې شروع کړه، خو په تمه اوسه نږدې وخت کې لږ وروسته الله پاک دې مرستې ته رارسېږي او مرسته در سره کوي. له وړاندې الله پاک ستا د مرستې پرېکړه انشاءالله کړې ده، خو مناسب فرصت کې چې ستا پکې ګټه وي، ستا په خیر وي، الله پاک یې درته پوره کوي. دا طریقه ما په خپله عملي کړې ده، تاسې هم عملي کړئ، انشاءالله مثبته نتیجه ترې اخلئ. پوهېږئ څنګه په ډاډ درته دا ویلی شم؟ ځکه چې په یو صحیح حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وایي چې کله د شپې لومړۍ برخه تیره شي، په دویم او درېیمه برخه کې الله سبحانه وتعالی لومړي اسمان ته رانازلېږي او غږ کوي چې هل من مستغفر فاغفر له، آیا څوک شته چې بخښنه وغواړي چې زه ورته بخښنه وکړم؟
آیا څوک شته چې له ما څه وغواړي زه یې ورکړم؟ آیا څوک شته چې کوم حاجت لري زه یې ورته پوره کړم؟ نو په دغه وخت کې چې ته راپاڅېدلی او له الله پاک نه حاجت غواړي، ګیله کوي، په خپل الله پاک در باندې غږ کوي چې ته حاجت لري، نو چې ته حاجت لري او الله پاک نه وغواړي، الله پاک به نه قبلوي درته. ولې به نه قبلوي؟ ځکه په خپله تا نه پوښتنه کوي، هغه چا نه پوښتنه کوي چې د شپې په ناوخته د شپې په ترږمیو کې راپاڅېږي، د خپل خوب خوږه بستره پرېږدي او الله پاک ته درېږي او الله پاک ته زاری کوي. الله پاک مستقیم خپله غږ کوي چې څوک شته چې بخښنه ورته وکړم، که دی بخښنه غواړي، څوک شته حاجت لري ورته پوره کړم، څوک شته له ما نه څه غواړي هغه ورکړم. نو ته راپاڅېدلی دا غواړې، الله پاک به تا ته دا نه درکوي؟ ډاډه اوسه چې حتما یې درکوي. الله پاک قرآن کریم کې نه دی فرمایلی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُم يَرْشُدُونَ. وایي کله چې زما بندگان له تا نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوښتنه کوي چې دا زما رب چیرته دی، یعنی د مرستې ضرورت لري، مشکل لري، تکلیف لري، زما رب چیرته دی، ته ورته ووایه چې ډېر تاسو ته نږدې دی. د دعا کوونکي یا د طلب یا د کوم حاجت چې څوک لري د هغې دعا حاجت او هر څه ورپوره کوي. فلیستجیبوا لی، نو تاسو هم زما هغه غوښتنې ومنئ چې هغه د دین باندې عمل دی، فرایض او واجبات او سنت او دا مستحبات دای باندې عمل کول دي، تاسو ته هم ښایي چې دا وکړئ تر دې چې تاسې کامیابه شئ، تر دې چې تاسې بریالي شئ. الله پاک د قاف سورت په 14 آیت کې بیا فرمایي چې وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. موږ دغه انسان پیدا کړی دی او د دې په وسوسو په هر څه باندې پوهیږو. ونحن اقرب الیه من حبل الورید، موږ دته له دې شهرګ نه هم نږدې یو دغه انسان ته. ته چې الله نه مرسته غواړي، الله دې ویني، ستا په مشکل پوهیږي، نو فقط ته ورته ورشه او بې پروا کېږه مه. ځکه څوک چې له الله پاک نه مرسته نه غواړي، الله پاک پرې غوسه کېږي، ځکه ته دومره کبرجن، دومره دغه انسان بې پروا چې له خپل رب نه مرسته نه غواړي. نو مرستې ته حتما مخ وراړوه، بې غوره کېږه مه، مرسته ترې غواړه. کله چې الله پاک په دومره لویي، په دومره شان و شوکت، په دومره عظمت، په دومره قدرت او ځواک او واک د ځمکې اسمان یا لومړی اسمان ته رانازلېږي او غږ په تا کوي چې څوک شته چې بخښنه ورته وکړم، څوک شته چې حاجت ولري حاجت یې پوره کړم، څوک شته چې څه غواړي زه یې ورکړم. نو بیا زه او ته څه بلا وهلي یو چې له الله پاک نه مرسته نه غواړو، ولې بې پروا شوي یو؟ بیا نو ګیله ولې کوو که دا کار نه کوو؟ ته دومره کوچنی کار نشې کولی د خپلو مشکلاتو د حل کېدو دپاره، بیا ګیله منې له الله پاک نه ناامیده یې چې الله پاک ما سره مرسته نه کوي. نو ته دومره نشې کولی چې د خپل خوب بستره پرېږدې، الله پاک ته په نیمه شپه کې ودرېږي او 2 رکعته لمونځ ورته وکړې او خپل زړه ورته تش کړې، د یو مرستې سرچینې په توګه ترې مرسته وغواړې. دا کار نه کوې او بیا ګیله من هم یې، ګیله کوې چې زه خو مشکلات لرم او نه حل کېږي، ځان باندې د ژوند را تریخ کړی دی، هر چاته ناستې بندګانو ته ګیله کې. ملامت څوک دی؟ زه او ته یو که نه، بل څوک خو نه دی. بله مهمه خبره دا ده که ته مشکلات نه لرې هم دا کار کوه، د الله پاک نه مرسته غواړه، د الله پاک نه له کړاوونو مشکلاتو نه بچ کېده غواړه. مخکې تر دې چې تا ته مشکلات راشي، تا به الله ته پناه وړي، الله پاک به له مشکلاتو تا ساتي. دا طریقه عملي کړئ، انشاءالله مشکلات مو ورسره حل کېږي. که یې نشئ عملي کولی، نور نو ګیله مه کوئ، نور نو هر چاته مه کښېنئ چې زه مشکلات لرم او نه حل کېږي، ځکه دا عملي تجربه ده. ما تجربه کړې او ګڼو کسانو نه مې اورېدلي دي چې دا طریقه یې عملي کړې، شپې را پاڅېدلي او دغه طریقه یې عملي کړې، ټول مشکلات یې حل شوي. زه چې کله ډېر مشکلات ولرم، ډېر خفه یم، ډېر مشکلات، تشویشونه، جنجالونه ولرم، په همدغه طریقه له الله پاک نه مرسته غواړم او تر اوسه نا امیده شوی نه یم. الحمدلله.